زد حالاتو د ستم په دروازه ولاړیم، زد حالاتو د ستم په دروازه ولاړیم، راشه کوینه می په بل اندازه ولاړیم. زمانه ست پوس کوي په داسې خار کې اوسم، زمانه ست پوس کوي په داسې خار کې اوسم، یو می وکړو په بل جنازه ولاړیم. مننه زمانه ست پوس کوي په داسې خار کې اوسم، یو می وکړو په بل جنازه ولاړیم. او چې دا دروغ دي که رښتیا، مړه رښتیا وایا. چې دا دروغ دي که رښتیا، مړه رښتیا وایا. او چا وی هغه راځي په دغه اوازه ولاړ یم. مننه. چې دا دروغ دي که رښتیا، مړه رښتیا وایا. او چا وی هغه راځي په دغه اوازه ولاړ یم. ولې دې نن سترګې بدلې کړې چې مه راځه نور؟ ولې دې نن سترګې بدلې کړې چې مه راځه نور؟ په دغه ځای کې خو زه ستا په اجازه ولاړ یم. او مرګ رانه هیر دی، حق نه حق مې پیژندلی نه دی. مرګ رانه هیر دی، حق نه حق مې پیژندلی نه دی. کوږ روغ زه ستا د پټي په تنازه ولاړ یم. او زه د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر، زه د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر یم مزدور دولس ګنټې په قوازه ولاړ یم. مننه. د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر یم مزدور دولس ګنټې په قوازه ولاړ یم. او کله ناکله خو د ځان نه مړه خواشم دومره، کله ناکله خو د ځان نه مړه خواشم دومره، لکه چې کاڼی یم د قبر په خازه ولاړ یم. مننه. کله ناکله خو د ځان نه مړه خواشم دومره، لکه چې کاڼی یم د قبر په خازه ولاړ یم. او جانانه څنګه وارخطا سم د ماښامه ګرځي، جانانه څنګه وارخطا سم د ماښامه ګرځي، د یغې ممرستا شاکر یمه راځه ولاړ یم. جانانه څنګه وارخطا سم د ماښامه ګرځي، د یغې ممرستا شاکر یمه راځه ولاړ یم. که حالاتو باندې ویر راله پکار دی، خو ورسره یې څه تدبیر راله پکار دی. او چې تر ژونده پخاني او نوابي کړم، چې تر ژونده پخاني او نوابي کړم، ستا د حسن ټول جاګیر راله پکار دی. چې تر ژونده پخاني او نوابي کړم، ستا د حسن ټول جاګیر راله پکار دی. چې په حق خبره غلی پاتې نشم، چې په حق خبره غلی پاتې نشم، داسې وي غوندې ضمیر راله پکار دی. مننه. او زما ځان له یو دنیا پکې باچا یم، زما ځان له یو دنیا پکې باچا یم، خو هوښیار غوندې وزیر راله پکار دی. او چې په ښکلو پسې زړه تړم شاکره، چې په ښکلو پسې زړه تړم شاکره، لیونی یمه زنځیر راله پکار دی. وسلام. نن یو بوډا بوډۍ ته ویل څنګه یې؟ هغې ویل هغسې اوس پاتې نه یم، هغه چې ستا به په ما مینه راتله. او یو نظم دی چې عنوان یې دی ماشومان. د چا چپلې نشته، د چا بوټان نشته، مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته. د چا چپلې نشته او د چا بوټان نشته، او مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته. او څوک د ماما کره وي، څوک د کاکا کره دي، او د چا څه پته نشته چې لا د چا کره دي. څوک یې پوښتنه نه کړي او هېڅ یې پرسان نشته، مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته. او د چا کاپیانې نشته، او څوک کتابونه غواړي لا په سهر سهر کې، او نوي لوټونه غواړي. ګرانه ګراني دار خوا، یو څیز ارزان نشته، او مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته. مننه. او پلار سره وي که نه وي، خو بچي غواړي خرچه، کله به پین بانه کي، کله بانه کي پرچا. او وړونه کور کې نور څوک غټ بدماشان نشته، مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته. او اخري بند دی چې ما پوره کړي دي اوس، یو واته خو به وي، څه لا کویخ وي پکې، څه لا اوده خو به وي. ما پوره کړي دي اوس، یو واته خو به وي، څه لا کویخ وي پکې، څه لا اوده خو به وي. څه تمنا نه لرم، نور مې ارمان نشته، او مونږ لا په دې کې وایو چې ماشومان نشته.